ستاسو دي بچو د الله کتاب ختم کو او اگر ڈگری حاصل کلا چې د زمکه په سر د ټولو نه قیمتي ډگری ده وای ته دې ډگری یو ډگری مقابله نشي کولای او تاسو دې نه اندازه ولګوي ګوره دنیا د تعلیم نه نه د په نفسه ګوره عبادت نه ده خبر ځان پوهه کوي میډیکل فیلډ ته څوک لاړ او دې ډاکټر شو انجینیر شو پایلټ شو بل دنیا سره تعلیم یې وکړو نو د دې په دې کولو تعالی الله اجر نه درکوي ګوره ها که ته اوس ډاکټر شو او په دې خپل هنر ته د الله د بندګانو د الله د دین خدمت وکړو نو بیا دا عبادت دی تاسو په خبر کې خو ډاکټرانو سمې کارخانی دي خو پکې غوې مو خو دې ټول سبنه ولا خلک راځي مریض ولا ورشي نه څه وسه کوي لیبرټری او تخپل لګولې ده اکسرے مشین او تخپل لګولې ده نو 1500 روپۍ دې پیس والی او به چې دنه ورشي نو د ټیسټ ضرورت نه خو اسې او د ټیسټونه ولي کې وي دا ټیسټ وکړه او کار وکړه خپل جیب د ګرمولو لپاره د اکسرے ضرورت نه خو اسې او ته ولي خاک به چې کله دې کوم صفائی نو به ول کپنې ټارګټ ور کړې وي ته به دا دوايي نه پوره کې ان تعالی مونږ غاړه درکو تا مونږ پلاني مل ته پټور باندې به پلان چې کوم درته پلانټ درکو او دا هغه ټارګټ ته پوره کول لپاره وتا په یو بل ته ګولو نه دغه کار کی او زه تخپل کیسه کوم زه یو مېش مخکې بیمار شو مو ډیر زیات سینه مې خراب وو نه ټیک کېدا او هر څه ګډوډو درسونه ټول متاثر وو خو چې کوم ډاکټر نه ورتلې نو یو پند مې درکو نو ما بچا خوړل مې دې تکلیف به مراته نو چې بل چا مراته بل خو ول دا ډېر تکړه دی چاته بول ما برنه زړه دوی لري کله خپل ویراته ولي کله نو چا به مې خوړل او دوه ته غیب هم خون ونه کوي چا مراته بل ډاکټر وو په دې خیره کې خبره دې هڅه ورسېده چې مړه د شوګر لیول مې ګډ وړ شو هله مې ډېر خپه شو شه لګه دا څه کیسه ده مستاسو دې په خور کو ډاکټر دې الله دې اجر ورکي اغله چراله منو هغه راته چې کتل کته پورته ول ته خو سپینګیره نه دور عمر هم دین دی ولاسه چلوان شه ورستا سم مصروفیات دي نو ما در خپل مصروفیات وي ما ته ولته بنا جوړ کیږي نه ول دا خو جروغ جوړ انسان نه جوړ کی ما ته ول لګه دمو کده موبایل دې بند کو ول زچ تکلی تلان شه او یو تو پتی ګولې راته ولي ګریست الله ټیکړه مله به دو پتو ګولو باندې زمخ کې مخکې دمو خو ډاکټرانو به دوايانو بیمار کړو ما نو په یو پلتګ ولو کار کی په یو شربت بوتل باندې کار کیږي خو دې د ټارګټ د پوره کولو لپاره تا ته دونه پند وای نه ولې په دې پیسو به تکیا ځه دا پیسې به ستا په کار راشي ها که دې ډاکټر دې چې هغه د مریض نه ته پوسو کی ته څه کار کې هغه ته چیرې زه خو دیاړې کوم 100 روپۍ دیاړې ده 100 روپۍ 100 روپۍ دیاړې مې ده زیاته چې څوک باندې ډېر مهربان شي 100 روپۍ راکي دې ځان زه سوچو کې دې نه زه 100 روپۍ دیار دغه والا پیس کنه دې به وړه بچایلی دې به کوټه ټماټر او پیاز پچې وړي الګ زما د پیس پرې ده مړه او به الګ ستاسو ټیسټونو ضرورت نشته نو سلای کې دې ګستره ضرورت نشته نو سلای کې او د دوه نو ضرورت یو پلتې کار کې یم دوه ډېر تسل دي کوم نو مړه دا ډاکټر دې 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 اے سی ته بناش دي دې سوري ته پیسې بنګټي خود دې دا عمل عبادت ته دلب الله تعالی عبادت اجر ورکړي او داسې که انجینیر دی او داسې پایلټ دی او کار څوک دی مطلب دا یو هنر دی تا زده کړو خو د الله د دین خدمت دې پرې وکړو نو الله به د عبادت اجر درکړي خو په نفسي عبادت نه دی غوره او پاتې شو دې ماشومانو دا سبق د الله پیغمبر وایي او فرمایي چې من قرأ حرفا من کتاب الله فله بها حسنه چې چا د الله د کتاب یو حرف زده کړو الله به لس نیکۍ ورکوي والحسنه بعشر امثالها او چې الف لام میم اجده کنه نبی له سلام وي دا یو حرف نه دی ګوره الف ځان له حرف دی لام ځان له حرف دی میم ځان له حرف دی په دې الف لام میم اجده کولو له الله ډیرش نه کوي ورکي او به نبی صلی الله علیه وسلم ابو ذر رضی الله تعالی عنہ ته فرمایلو ولکته ته الله د کتاب یو آیت اجده کی الله به د سلو رکات النفل نه زیات اجر درکي او نبی علیہ السلام ابو ذر رضی اللہ تعالی عنہ ته دام فرمایلو چې کدا الله د دین یو باب یې زده کی د الله د دین یو مسله یې زده کی دا حدیث د شیخ الحدیث مولانا زکریا نور الله مرقده په دې فضائل الاعمال کې دا حدیث راوړی دی چې د الله د دین یو مسله دې زده کړل او الله د زر رکعات نفل نه زیات اجر او ثواب درکړي اندازه ولګو چې دې علم په حاصلولو باندې الله څومره اجر ورکړي او بیا ګوره
دانه چې کني الله یې سره باغې د کوون کې لور کوي د دمور او پلان له مور کوي د استاد له مشه دمر ور کوي چې دا یو حال بيځدا ګلش نه کوي د لسی د پلان لسی د مور لسی د استاد یو آیت یې ځدا نو سل رکعات نفل او اجر ده دو او دمر د مور دمر د پلان دمر د استاد یو مسله یې ځدا نو زرو رکعات نفل عمر اجر دمر د دو دمر د پلان دمر د مور دمر د استاد نو هغه مور او پلار چې دغې بچو نن قرآن ختم کړی دا نیکبخته مور او پلار دي قسمت دار مور او پلار دي او الله په ډېر لوی احسان وکړو.